هماغه حالات دي چې نن د هر یو کور نه د موسیقۍ اواز راځي، نن د هر حجرې نه د موسیقۍ اواز راځي، نن د هر یو ګاډي نه د موسیقۍ اواز راځي. زما ځوانان چې ګاډي کې سفر کوي که نه، نو اول ډریور ته وی تاسو سره پکې ټیپ شته؟ تاسو سره پکې ټیپ شته؟ شته پکې ټیپ؟ خو ټیپ نه زه تا سره ګاډي کې نه ځم، ما ته به فلانی سندرې غږې، ما ته به فلانی موسیقي غږې. سفر به هله خوندوري چې موسیقي پکې واورم، سفر به هله خوندوري چې ګانې پکې واورم. والله دا خوندور سفر نه دی، دا د الله د غضب والا سفر دی، دا د الله د لعنت والا سفر دی. زه دا ورته فکر در کوم ځوانانو، خدا را د دې موسیقۍ نه ځان وساتئ، خدا را موسیقي مو ځواني تباه کوي، خدا را موسیقي مو دماغ خرابوي، خدا را موسیقی مو آخرت تباہ کئی، موسیقی مو قبر تباہ کئی. موسیقی دا اللہ لعنت تے، موسیقی دا پیغمبر مخالفت تے، موسیقی دا اسلام مخالفت تے. دے موسیقی نسو غواړي او بعضی لا پکې عجیبه خبره کوي، وی موسیقی د روح عزا ده. دا سشته چرته موسیقی څه شي ده؟ د روح عزا ده. چې موسیقی د روح عزا بولی تیروتی هغه، چې موسیقی د روح عزا بولی تیروتی هغه. زما خو ال روح آرام شي چې قرآن لولما، زما خو ال روح آرام شي چې قرآن لولما. قرآن پروت ته په ګردونه پراته دي، قرآن پروت ته په ګردونه پراته دي. د قرآن راوچتون کې خلق نشته دی، د قرآن لستون کې خلق نشته دی. قرآن فریاد کوي، قرآن جڑا کوي، قرآن وی الله چاته پاتې یما، تلاوت والا می نشته الله، ترجمه والا می نشته الله، تفسیر والا می نشته الله، صفا کول والا می نشته الله، کولول والا می نشته الله. خو موسیقي به هر سړی اوري، ګانې به هر سړی اوري، دا لعنت به هر سړی اوري. د هر چا سره به د موسیقۍ د آلاتو قدر وي، د هغې عزت به ورسره وي، د هغې احترام به ورسره وي. خیر دی کو قرآن مظلوم دی، خیر دی کو په قرآن ګرد پروت دی، خیر دی کو قرآن باندې غبار پروت دی، خیر دی کو د قرآن تلاوت نشته، خیر دی کو سورت یاسین نشته، خیر دی کو واقع نشته دی. خو چې موسیقي زما په کور کې وغږولی شي، موسیقي زه واورم، زما په ګاډي کې موسیقي واورم، په کور کې موسیقي واورم، زه په بیټک کې موسیقي واورم، په کاروبار کې موسیقي واورم. په کومو سترګو الله له ورځئ، دا سترګې الله سره څنګه لګوئ، دا بخت الله سره څنګه لګوئ، د پیغمبر سره مخ څنګه لګوئ چې د قرآن د پاره ټیم نشته دی، د یوې رکوع د پاره، د یوې رکوع تلاوت د پاره قرآن نه اورې نه راخلې او په ګینټو ګینټو موسیقي اورې. خدا را لږ سوچ وکړه، سبا الله ته څنګه وی چې الله قرآن راغلی و، زه د قرآن منونکی وم، الله قرآن راغلی و زما کتابو. الله به وی یو رکوع تلاوت دې نشو کولی، یو رکوع تلاوت دې نه کو. موسیقي دې ماښام هم اورېدله، موسیقي دې سحر هم اورېدله، په سفر دې هم اورېدله، په حضر دې هم اورېدله، او زما قرآن مظلوم هغې دپاره ټیم نه و.